زما نوم خو عبدالحق جان دی، زموږ کورنۍ اخونزاده خیل دی. نو دا آس شوق بیخي له 50 کالو زده کوم، او دا ډېر ښایسته شوق دی. دا آس چې کوم سړی پر آس پرش بیا هغه ته درک ورکوي چې دا آس څو قدر شوق دی. بیا نه موټر خوند کوي، نه موټر سایکل خوند کوي. بیا د دې موږ تقریبا میلې ږدو، په مسلم باغ کې میله کوو، په کلاسی پلاک یې کوو، په پشین کې خو 56 ګرونډه دي، پر دې باندې موږ میلې کوو. بیا چې څوک نام وګټي و هغه ته وادرېدی، یو لس زره روپۍ هم ورکوي، کپ هم ورکوي، یو ښه ښایسته لونګۍ هم ورتړي. نو بس ډېر خلک په دا شوق سره اخته دي. زه ډېرې ورځې پشین ته پر آس تللم، ډېرې ورځې مسلم باغ ته پر آس تللم، کلاسۍ پلا ته موږ تللي یو پر آس باندې. دغه په چکر دوه درې آسان سره ملګري کو روان یو. بس سوکه سوکه ځای سي، مځکه راسمه سي، تېر شو. بیا چې لږ مځکه راخرابه سي، بیا لږ سوکه شو. بس وروره ګای په شپه په لارې سوږي، ګای نه سوږي، ځان رسولی. ساتلو دوه طریقې دي. یوه طریقه دا ده، ته دغه خپل شوق پر کوې، ته بازار راغلی، ته خپلې برمې تللی، بېرته ته کوره راغلی. بیا خو هغه د عام خرڅ دی، بیا ډېر خرڅ نه دی. یو دا دی چې سړی وایي زه دونې طاقتمن جوړ کړم چې د بل لاس مقابله په وکړم. بیا موږ د لاس غوړي هم ورکوو، بیا موږ هګۍ هم ورکوو، بیا موږ وربسې هم ورکوو، بیا موږ غنم هم ورکوو، پاکو پروړه هم ورکوو.